السلام علیکم ټول ملګرو ته سلامونه. امید چې ښه به یې. ملګرو تاسو له پته ده چې یاره په تمنیل به هم کتلې جان حبیب د اې ټي ایم نه غلا وکړه او جان حبیب روپۍ پټې کړې. دا حقیقت سره پوره شیر کومه. دا په دې سایډ باندې به دا ویډیو تاسو وینئ. اواز پې چونکې نشته په دې باندې د یو کس اواز به تاسو کتلی وي. بهرحال نو در اصل کې خبره دا ده چې دا خو جان حبیب دی، ټیک شو، خبره ټیک ده، خو دا څنګه اې ټي ایم دی او دا په کوم ځای کې دی په پاکستان کې چې د دې نه دومره بیچک راوځي د پیسو د زر روپو. داسې اې ټي ایم خو الله چې دا خلک وایي دا موږ له پکار دی، مطلب داسې اې ټي ایم که نه چې داسې اې ټي ایم په پاکستان کې دا په کوم بینک کې دی تاسو ماله دا ووایي. نو البته بهرحال دی په دغه ځای کې شته، موجود هم دی، دا دی په خپله باندې. او دا سی سی ټي وي فوټیج دا کومه کیمرې چې زما خیال د بینک هم نه ده، ځکه چې بینک والا دومره روزګار نه دی چې هغه تاله ده، ځکه چې په هر بینک باندې په اې ټي ایم باندې د ورځې په زرونو خلک چې کوم دی ودننه کېږي او خپلې پیسې راوباسي بهر کېږي. هغوی د چا د سی سی ټي وي فوټیج سره څه مطلب دی؟ خو دا یا قصدنه بدن چته شوي دي، د ملګري سره کړي دي. او بله دا خبره چې د اې ټي ایم نه غلا څنګه کېږي یار؟ عجیبه سوچ دا دی چې مطلب دا دی د اې ټي ایم نه غلا کېږي څنګه. دغه ویډیو به مو کتلي وي چې یاره لګیا دی یو پیرې ښه پیسې راوباسي او د اې ټي ایم هم سي اې ټي ایم ګوره چې اې ټي ایم دی که نه دی، او بیا د اې ټي ایم داسې دی خو راتاو کړي او مطلب دا دی شاته د هغې هغه ډکنه وغیره دغه چې کوم دی کولو کړي او پیسې ترې واخلي. تاسو ما ته دا وایئ چې یاره دا څه نمونه اې ټي ایم دی چې یاره په پاکستان کې به داسې بینک کې دی چې د هغې نه پیسې خلک راوباسي. دا خو به یوازې بیا ده نه، دا خو به مطلب دا دی دا به هر چا بیا د پیسې راویستي. نو ګورې ملګرو لکه مطلب څوک د دا غلطه ویډیو شیر کوي چې دا ګوره ده پکې خپله شاده کړل، د هغې باندې له پاسه ډبلینګ شوی دی. دا د هغه یو ځای زخم او زه د سپورټ نه کوم، دا مطلب دا د ښه سړی نه دی، ځکه کله یو پسې کله بل پسې دی، په خپله هم ښه سړی نه دی. خو بهرحال بعضې کومه خبره چې حقیقت وي، کومه چې سپینه وي، نو موږ له پکار دی چې موږ هغه را مخامخ کړو او هغه ووایو. ځکه چې لکه مطلب دا خلک اوس لګیا دي چې یاره دا وګوره د اې ټي ایم نه دې غلا وکړه. نو ملګرو ته پکې موږ دا وایو چې یاره مطلب داسې کوم اې ټي ایم دی چې یاره د هغې نه مطلب پیسې راوځي. او دغه ویډیو به تاسو کتلي وي چې هغه بالکل دی جان حبیب، خو لکه دا اې ټي ایم د مشین دی هغه پرې راتاو هم کړي او پیسې ته یو پرې په کارډ په دغه ذریعه باندې راباسي، بیا دوباره دا مشین نه تاو کړي. نو داسې اې ټي ایم چې کوم دی دا په پاکستان کې نشته، داسې پیک خبرې دي مطلب ټولې. او دی دا کس په خپله جان حبیب دی، کیدای شي داسې هم کېږي چې یاره دا د کمپیوټرایز په شکل باندې مطلب دا دی ارادنه کړی دی اې ټي ایم ته. دا یي بل کس کیدای شي ایډیټینګ کېږي، نن سبا داسې ایډیټینګ کېږي چې یاره ستاسو ذهن د چا مني نه چې یاره دا کار خلک ته به وایي چې دا په رښتیا کې دا کار شوی دی، خو چونکې در اصل کې پای کې داسې هېڅ هم نه. نو ډېر ملګري مطلب دغه د ویډیو دا لینک رالیږلی دا وګوره جان حبیب د اې ټي ایم نه غلا کړې ده، دا چلي کړی دی. د اې ټي ایم نه چې کوم دی غلا نه کېږي. بله دا خبره په هر بینک کې سیکیورټي د شپې پکې هم سی سی ټي وي کیمرې لګېدلې وي. اې ټي ایم له چې د معمولي ګوته مه وروړه داسې SCCs له وغیره، نو ډایرکټ هغوی پې ایکشن اخلي او مطلب دا دی تا رانیسي په ټیم سره. نو داسې هېڅ دغه نه شي که چېرته شوی هم وی نو دی به چې کوم دی تر دې دمه ګرفتار شوی هم و چې یاره تا د اې ټي ایم نه غلا کړې ده. ویډیو د کتلو ډېره زیاته مننه. که ویډیو مو خوښ شي ملګرو ویډیو لایک کړئ او چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. باچا افیشل.